حق د باطل سره ما ګډ وډ کوي نو چې تاسو خلک گمراه کوي نو بیا خو هغه خود گمراه کیږي بیا نو تا حق خبره او باطل خبره داسې انداز کې وږي چې کله کله د هغې من نقصان او غلطۍ د خبرې په داسې انداز کې بیان کړي خلکو ته چټاکې هم ښکاره نه شي چټاکې غلطي د بل چا یا خپله دومره هغه من غلطي خپله دومره کوي چې هغه ډېره معمولي غوندې ولګي خلکو ته کله د حق هغه حق والی د باطل په رنګ کې پیش کوي او کله هغه باطل والی چې دي هغه د حق په رنګ کې پیش کوي دا ستا علمي چالاکي ده بله یو غلطي ورته وایي چې داسې غلطي مه کوئ تاسو خو اهل علم یې نو تاسو نه خو خلک د حق او د باطل د مسلو تپوسونه کوي نو ولا تلبسوا الحق بالباطل حق د باطل سره مه ګډوډ کوئ ستاسو مقام دا دی چې تاسو نه خلک د مسلې تپوس کوي ستاسو نه خلک د ښه او د بد تپوس کوي د جایز او د ناجایز تپوس کوي د حق او د باطل تپوس نه کوي نو چې تاسو خلک گمراه کوئ نو بیا خو به هغه خود گمراه کیږي بیا هغه په تاسو اعتماد کوي نو ستاسو منصب دا دی چې تاسو حق او باطل ګډوډ کوئ ما ارې معنا دا ده چې دوی به دا کار کوو که نه ولا تلبسوا الحق بالباطل او مه ګډوډ کوئ حق د باطل سره څه مطلب دی یو خبره صحیح ده خو ستا مزاج یا ستا خوی یا ستا عادت یا ستا مفاد هغه د هغې خلاف دی نو ته هغه حق خبره او باطل خبره داسې انداز کې وکړي چې کله کله د هغې من نقصان او غلطۍ د خبرې په داسې انداز کې بیان کړي خلکو ته چټاکې هم ښکاره نه شي او کله کله هغه چټاکې غلطي د بل چا یا خپله دومره هغه من غلطي خپله دومره کوي چې هغه ډېره معمولي غوندې ولګي خلکو ته یعنی دا ستا سره مختلف معیارونه دي کله د حق هغه حق والی د باطل په رنګ کې پیش کوي او کله د باطل هغه باطل هغه باطل والی چې دي هغه د حق په رنګ کې پیش کوي دا ستا علمي چالاکي ده بعضې خلکو سره علم وي نو د دې دپاره هغه خپل علم او صلاحیت د دې دپاره استعمال کړي نو دې یهودو به دا کار کوو چې کومه خبره به د دې د مفاداتو خلاف وه نو اگر چې هغه به حق وه اگر چې هغه به ډېره زیاته ضروري وه ډېره زیاته اهمه به وه خو هغه به داسې په غیر اهم انداز کې بیان کړو چې دا ډوسه خبره نه ده او هغه باطل به د دې چې باطل به یې ډېر خوښ وه باطل کې به د دې فایده وه نو د هغې هغه ګناه یا د هغې هغه غلطي یا د هغې هغه شناعت او قباحت هغه به یې دومره په دې الفاظو کې راکم کړو چې خلکو ته به هغه سې معمولي خبره ښکاره شوه نو دا د هغه خپل علم یا د هغه خپل مقام نه دا غلطه فایده اخیستل نو دا خو ډېره لویه غلطي ده بیا نو ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وتكتموا الحق دا هغه تلبسو لاندې دی یعنی ولا تكتموا الحق ګډوډ کول هم حرام دي ځکه چې بیا خو اشتباه را پیدا شي د حق او د باطل پته نه لګي او پټول هم ګناه ده خو د پټولو نه دا ګډوډ کول غټه ګناه ده نو دی مخکې ذکر کړ چې حق او باطل ګډوډ شي نو ډو پته پکې نه لګي چې کوم پکې حق دی او کوم پکې باطل دی او چې پټ شي نو ځکه تا پټ کړو نو بل څوک به ښکاره کړي نو هغه خو چې ویني نو پوه به شي نو معلوم به کړي خو چې ته په خلکو داسې اشتباه را پیدا کړې او اشتباه بې راولې چې هغه حق او باطل بیا ډو پیژني نه جدا جدا نو دا دې ډېره غټه ګناه وکړه نو دا یې مخکې ذکر کړو او کتمان د حق هم لویه ګناه ده خو په دې کتمان د حق کې داسې دی چې زه تا حق پټ کړو نو بل د الله تعالی بنده به را پیدا شي هغه به حق کاره کړي نو که څوک حق منل غواړي نو هغه به ومني هلته به ومني نو دا دواړه خبرې په شناعت کې خو فرق دی نو ځکه دا التباس او دا ګډوډ کول مخکې ذکر کړل او دا پټول رسته ذکر کتمان پټول ته وایي خیر بعضې خلکو د کتمان معنی مضبوطول کړي دي نو هغه به چېرته رسته خپل سورې مؤمن کې به راشي هلته به د هغې بیان وکړو انشاءالله چې بعضې حضرات وایي چې د کتمان معنی څه ده مضبوطول وقال رجل مؤمن من آل فرعون یکتم ایمانه وایي د خپل ایمان مضبوطو نو که د کتمان معنی مضبوطول نو ولې دلته د حق د مضبوطولو نه الله تعالی مونږ منی کړو څه وی چې به تکتم الحق معنا حق مه مضبوطوئ نو دلته به څه وایو نو دی وایي نه نه دلته به دا معنا ده ښه مه دا ستا د خپلې خوښې خبر ده چې کوم ځای به کومه معنا کوي او کوم ځای به کومه معنا دا لغت ستا تابع دی کتمان مضبوطولو ته نه وایي کتمان پټولو ته وایي
وتكتم الحق او مپټوي حق لرا وانتم تعلمون او تاسو خپويږئ چې دا حق دی تاسو خپويږئ چې دا پټولي خندي.